ګرانو لیدونکو، د پلازمینې څخه د لرې پرتو سیمو خلک مو هم له یاده نه دي ایستلي. دا چې نن د لوړې د مراسمونه پس په مزار شریف ښار کې خلکو د نوي ملي یووالي د حکومت څه ډول هرکلی وکړ او په اړه یې څه نظر لري، په سیمه کې د امریکا غږ آشنا تلویزیون همکار نعیم اتل صاحب د سکایپ له لارې موږ سره مل دی. اتل صاحب، ستړي ماشئ، په دې مهمې تاریخي ورځ په بلخ کې د خلکو عمومي غبرګون څه و؟ شایسته جان، له تاسو نه په مننه سره تاسو ته او لیدونکو ته په سلام سره. نن په مزار شریف کې که څه هم رخصتي نه وه او د خلکو ګڼه ګوڼه ډېره زیاته وه او خلکو یو عادي ورځ پیل کړله، خو بیا هم د خلکو په څیرو کې یو بدلون لیدل کېده او خلک خوشحاله ښکاره کېدل او د راتلونکي حکومت نه یې توقعات هم درلودل چې موږ له خلکو سره خبرې وکړلې او د خلکو توقعات هم دغسې د ډول ډول توقعات دي او له ټول نه دا چې د شپږ میاشتو نندرې وروسته تقریبا دغه نندرې پای ته ورسېدلې او د خلکو سرنوشت معلوم شو او د افغانستان د یو منتخب رئیس جمهور چښتن شو، د خلکو غبرګونونه بېلابېل وو چې کولای شو موږ له هغوی سره خبرې کړې دي چې هغه به ووینو سره. خوش هستیم که قدرت از یک رئیس جمهور به یک رئیس جمهور منتخب انتخاب یافت و خوشی ما برازیز که امیدوار هستیم رئیس جمهور جدید که به کار خود امروز آغاز کرد و در آینده از این بحران اقتصادی ما را به زودترین فرصت و از این بحران خطرناک ما را بکشانه. بسیار احساس خوشی میکنیم از اینکه این دو جناب دیگه به یک توافق رسیدن و اعلان تاج انتخاب بسیار خوب شد، از اینکه بسیار مردم در بیبندوباری قرار داشت، جوان ها بیکار بودن، دیگه سرنوشت معلوم نبود. حال خوشحال هستیم از اینکه خداوند توفیق بده که اینا خدمت بکنن تا که مردم برای مردم یک کار بار دیگه مهیا شود که مردم بسیار در پریشانی و درنج زندگی میکنن. اتل صاحب، دا خو د هغوی هیلې وې چې موږ واورېدی، خو که په بلخ کې د ښاریانو د ستونزو په اړه خبرو ته راشو، یوه لویه ستونزه چې دوی په اړه اصلاحات غواړي هغه به څه وي؟ ټولو نه زیات په بلخ ولایت کې که څه هم ستونزې ډېرې زیاتې دي، خو له ټولو نه زیاته کومه ستونزه چې ده د بلخ ولایت کې بیکاري ده، چې ډېر خلک دې سره دې ستونزې سره مخ دي او دا به یې لویه غوښتنه چې د بیکارۍ پای به ډېره غوي. بلکل، ډېره زیاته مننه کوو تاسو نه. کور مو ودان، په خپلو چارو کې بریالي اوسئ. مننه.